السلام علیکم زمونږ دا ټول چینلونه چې روزه کې هغه یوټیوب دی فیسبوک دی انګلیسي پښتو دری ټول بخشونه نو تقریبا مونږ سره اول لکه کسان دي په دې سفر کې مونږ سره یوځای دي دا سفر دی د اسلام د دین خدمت او د جامع خدمت په همدې لړ کې لکه څنګه چې همیشه مونږ ستاسو په کومه کومه ولاړ یو مونږ د قمر انسټیټیوټ لپاره فنډ رازنګ کړی و چې مونږ ته کومک پکار دی تاسو پرې وکولی شو د خپل پروګرامونه نور هم وسیع کړو او مخکې بیسو ان شاء الله ریاض روبه شریکي چې کوم کوم پروګرامونه ته مونږ پلان لرو او مننه رحمت رو مونږ غواړو چې ان شاء الله په راتلونکي کال کې بعضې کتابونه لاس لاندې دي چې په هغه باندې کار کوو هغه چاپ شي لکه سل د الحاد پوښتنې ځوابونه دي همداسې د ځوانانو سل مهمې پوښتنې د هغوی ځوابونه دي ان شاء الله راتلونکي کال کې غواړو چې کتابونه رسالې چاپې کړو نوې ویډیوګانې ثبت کړو او ډېرو لرې ځایونو ته هم سفر وکړو چې دا ټول یو صدقه جاریه د ورونو لپاره نو د دې دغه مرستې به د کتابونو په چاپ کې ډېر زیاتې مصرفې شي ان شاء الله استاد محترم دا د قمر انسټیټیوټ چې څومره کارونه دي دا څومره مفید دي جامع ته ډېر زیات مفید دي ځکه اړتیا ورته ډېره زیاته ده په ځانګړي ډول هغه دوستان هغه ځوانان چې هغه خارج ته تللی دي که نه هغوی هلته څوک نه پیدا کیږي داسې څوک نشته چې هغوی ته ښه دقیق معلومات ورکړي نو ډېر ستونزو سره مخامخ کیږي الحمدلله د بې شمېره ځوانانو ستونزې مونږ حل کړي دي او په آینده کې هم انشاءالله دوی ته به لاسرسی کولی شو او بله خبر داده چې مونږ غواړو په سیریز باندې کار وکړو لکه یو موضوع ده ښایي وڅېړو پنځه دقیقې ویډیوګانې جوړې کړو لس ویډیوګانې شل ویډیوګانې انشاءالله په یو موضوع باندې تر څو هغه د یو ځوان د یو مسلمان ټول مشکلات حل کړي نو مشکلات چونکې ډېر زیات دي او اکثره معلومات هم چې خپرېږي په دې رسنیو کې هغه صحیح دقیق معلومات نه دي نو الحمدلله مونږ باندې خلک ډېر باور او اعتماد کوي د دې په خاطر باندې چې مونږ باید په آینده کې دوی ته ډېر ښه مواد نور هم تهیه کړو او ورته برابرې کړو انشاءالله جزاک الله خیره په اصل کې په مخکې زمانو کې چې اسلام ماشاءالله ښه طریقې کې و ګولډن ټایم متول کېدو علت دا و چې د سټیټ د دولت سپورټ سره و نن مسلمانانو سره چې دومره تشویش او په غم کې دي که هغه عقیده ده او که فقهي مسلې دي هغه دا ده چې د سټیټ دولت سپورټ سره نشته دی نو الحمدلله مونږ تاسو خوندې ورونو ته ضرورت لرو چې تاسو د اسلام دین ته په خپل انتخاب کې څومره ورکوئ صدقه جاریه پر څومره ورکوئ ماشاءالله میلیون هاو خلک دا ویډیوګانې ګوري او الله ته رانږدې کېږي د اسلام جواب خلکو ته ورکول کېږي څوک چې په اسلام انتقاد کوي د هغه جواب ورکول کېږي خلک اسلام قبلې د افغانستان نه بیرون او هم چنن مقالې او کوم جوابونه چې خلکو ته لیکل کېږي هغه نه هم ډېر خلک زده کوي فامیلي مشکلاتونه حل کېږي و سوال دا دی آیا ته غواړې چې د دې خیر یو برخه اوسې آیا ته غواړې چې په ورځ د قیامت او په قبر کې تا ته یو روشنایي او رڼایي وي ستا د دې صدقې جاریه د وجې نه دعوه په هر مومن مسلمان باندې یو حده پورې واجب ده پچس شو کی بلکه په جامعه کې به یو بخش خلک یو گروپ به پد کې بحث وکي سورې عمران آیاتم ده ک نه کوي نو الله سبحانه و تعالی زموږ مسؤلیت ګڼلې موږ به دا وکو یا موږ دعوت ترکو یا موږ دعوت د باطل تر کول کیږي نور نو خويندو موږ ته فقط محدود 50 ورونه پکار دي خويند پکار دي چې فقط $40 د میاشتې څومره چې موږ وسکي ان شاء الله $40 اقلا موږ ته مقدار انتخاب کړی دی چې هر میاشت موږ ته راکي او په بدل کې موږ د الله کلام د الله پیغام خلکو ته ورسو او خلک الله ته نږدې کړو نو ان شاء الله تاسو کولی شئ چې خپل کومکونه په ویسترن یونین د لارې راولېږئ نمونه واټس اپ نمبر تاسو ښکاري هم چنان که په اروپا کې اوسېږئ نو کولی شئ زموږ اروپا اکاونټ ته ولېږئ هر میاشت او یا په آنلاین ماستر کارت ویزا کارت نور کوم لینکونه استفاده کوئ نو زمونږ دلته لاندې لینک شته زمونږ ویب سایټ ته لاړ شئ او ډېر په اسانه سره ځان ثبت کړئ او هر میاشت پیسې ورکوئ که څوک غواړي یوازې یو ځل خپل صدقه زکات ورکړي نو انشاءالله هم چند کولی شي سوال دا دی د الله رضا لپاره ته څومره ورکړي او غواړي د دې غټ خیر یو برخه اوسې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ